Camacho, Marquinhos, Lilias, a palavra só especial está dizendo olha o mas sabia que sou mrasta neste cavalo. Mori sone pisi gadi pari produ kurun kichi dalu ki winzi. Mala suk dre sawara ki suk dua sawara ki suk pinza sawara ki. Nu dadi da ilaj ki wishi? Dadi ilaj pi. De khalko ki khalko ta pakadi chi dadi bachi da juan kam ne dadi ka kuni dadi da juan ya da ukur sone sakhta garmi da. Nasi khalko ichi yasi ta banasi da se khalko ichi yarka. بسم الله الرحمن الرحیم شروع پناما در رب ذوالجلال چلوی بخون که او مهربان ذات ده وی ما تک سور نور ده او گرمی دیر زیادت ده او دغه د گرمی موسم ده ام پدی گرمی که با هم دغه سی خلق وی او دغه سی یوسو کورونا او ما درشلون با وی چی اغی با یو داسی حالاتی چی ابزو تاوستا خودلی نشم زما کیمرا چې کم ده دغه شروع چې کم ده دا خبرونه داسې چې السلام علیکم څنګه جی تاسو خیر خیر دې جوړې څنګه مورکی خی خیر دې زما عزت مند دلته کې زما دا دوه مخبرونه دا چې زه دلته دا ریکارد کوم او د دې خلکو سره سو کو دریږي نه دوه مخبرونه د چکوما د دې د حالات نه بدلیږي دې چې کم دا بچی دې زما دا کیمرامین سیب تاسو خو یو ګورې دا سونه خپل کاکونه بچی ری دا بچی چې کم دی دلته په بیماری او په مرض اخته دی او دا چې کم دی زمونږه د خلکو کې خلکو ته پکار دی چې د دې بچی دا ژوند کم نه دی د دې کاکونی د دې دا ژوند بچکی یار دا وګوره سونه سخته ګرمي ده داسې خلک وایي چې ایسي ته به ناسي داسې خلک وایي چې ایر کنډیشن کې به په یخ یخنۍ کې به یې ځان ته ځای برابر کړي خو د دې خلکو دپاره به ګرمي خو یې دپاره به یخنۍ ویم وګورئ که نه یار د دې خلکو دا حالات به څوک بدل دا وګوره سونه ښکلی ماشوم دی دا چې کم دی په بیماری اخته دی په مرض اخته دی دا وګورئ چې د دې حالات به څوک بدلي ته کورې دا مورکۍ نه ده دا په پردو خلکو کره کارونه کوي ښه دا نه ده دا مورکۍ دا وګوره دا چې ده په پردو خلکو کره کارونه کوي د دې زوی دپاره خو دا زوی دا علاج پرې بیا هم ناممکنه دی نه کیږي یار ویم دا خلک ولې دې خلکو سره نه ودرېږي مورکۍ زمونږ دا دویمه دا دا دویمه دا خپرونه ده د دې زوی ستاسو همغه شان تکلیف دی او د دې چې څه مسله ده بس د دې نور هېڅ دغه نه لګېږي موږ سره د ډاکترانو دې سم پیسې نشته چې موږ دې له علاج وکړو زما کور کې بجلی نشته په موږ یو یو شپه کال غوندې تېرېږي بېګا زما بچو سمې چغې والي او نه ښه و بد و هېڅ سم نه و زمونږ بېخي د دې پکې اډوله د شمشۍ وس هم نه کېږي چې موږ ولا هغه والو دا دې وګوره زموږ دې نمر د واجې موږ تمبو تړلی دی زما ګیس کور کې نشته بمبه نشته زه سار پردي کار لازمه ماښام زه پردي کار نه راځمه دا ماشوم زما نار نه ور پروت دی زما د ګټې وټې څوک هم نشته ما خاوند دوه اپریشنې کړي دي هغه کار هېڅ هم نه شي کولی زه دې ماشوم ته زه ډېره خپه یم دا ما نه مړ کېږي ما سره د علاج پیسې بالکل نشته دی ما باندې نه نوره سخته نه شي راتلی دومره سخته ده په ما باندې چې زه ورونه بلومه دا ماشومان پرې ساتمه دا لوګان جوش کوم دې ماشومانو له کوڅه کې خرڅوي او زما د مرستې څوک هم نشته چې ما سره څوک دونه مرسته وکړي زما دا ماشوم لږ علاج دپاره دې له پیسې راکړي ما دوه لکه روپۍ د دې بند د دې په دې علاج باندې څونه پیسې راځي د دې ته کم هماغه چې کم دی د دې دا سم مسله ده د دې د علاج چې کم دی که نه د دې د کمه دا بیماري ده بس د دې دا ده چې
د سر جراسینې دی موږ نه پیسې غواړي چې د دې علاج پدې کیږي د دې سونه پیسې 2000 روپۍ خو ما دې له قرض وکړلو خو 2000 روپۍ ما قرض کړې دي خو د 2000 روپۍ نه ما زیاتې لا ولګولې پرچی پرتی موږ سه اوس دومره نورې نشته چې دا ما نه مړ کیږي او د دې زه علاج وکړم ستاسو به موږ سره ډېره مرسته چې ته کې وایې د شپې دا بچې سم نه وایي چې ګرمۍ وشي چغې وایي ټوله شپه دې ته بېګا مېږي ورختلو مېږي مې غورځولو موږ ورته د لاس پکې وو د کومه ده به موږ د لاس پکې دې ته وهو بس موږ هر ټایم بس موږ هم انسانان یو خوب جوټه راکړي چې راپاسو دا د ژوند ګران دی که نه ژوند خو ډېر ډېر ګران دی موږ ماندې نه نوره سخته بالکل نه شي راتلی دومره سخته ده چې داسې په هېڅ چام نشته زړه ټوټه ده پښتنو ته ستا دا درد ستا دا آواز ایږدو ستا د بچي دا حالات دی.